وقام بيخدم اسنانه هو بيديهم صار كده ايه دولت رفع او كان الرولي فري ويتوج عيد سيدا غارو لارو ساگه دا بنا پانی دیا دا گورا ګورا دا په پا پاکستان کې هغه ځوان دی چې د تونس کې انټرن ډیوټي کوي دو ترکانانو سره یوالې کار کوي په وخت باندې 15 ډوډۍ خوري شپږ پیالې چاس کې یو پلیټ چې دی نو غوښه خوري او یو پلیټ لوا خوري او که سعودي ته نه نو بار ټول مزدوران به پاکستان ته واپس راشي او دغه ځوان چې کوم دی نو د 15 کال عمر دی او دې چې دنه د ډوډۍ دره د شپانس ډوډۍ خوري دغه یوازې کړې یوازې خوري دغه دواړه ځوانان چې خو خوله چې وازه کی کنه تاکه به تا وګورې او مو په جګ باندې سکینه په بګیناس میناس باندې دا کار راسه ما په نتا څه دې وچو کولی کېږي دا ولا کنا اوس کوو دې کنا یو څه کېو